السلام علیکم ملګرو. امریکا هم اخر د پاکستان محتاج شوی دا ځکه پاکستان کې یو ډیر غټ مقدار کې معدنیات راوتلي دي چې امریکا اوس پاکستان ته محتاج شوی دا او امریکا د پاکستان د پاره پاکستان د پاره انډیا ته قرار جوابونه ورکړي دي. په ایشیا کې د امریکا لومړنۍ پریارټي چې کومه وغه انډیا وا. انډیا سره د یو ډیر ښه تعلقاتو تاسو به اکثر قتل چې د انډیا کم پرایم منسٹر دی ابا امریکا ته لاړو ولته نه ډېر خوشحاله تو ټرمپ سره به د هغه ډېر خوشګوار ملاقاتونه کېدل. د امریکا او د انډیا بزنس ډېر صحیح طریقې سره روان او ډېر ښکلی بزنس به کېدو. امریکا او انډیا ډېر قریبي تعلقاتو. خو امریکا یو داسې ملک دی او سپیشلی ټرمپ دی چې ملکونو سره تعلق لري که نه نو په دې وجه ورسره تعلق لري او څومره پرسنټ تعلق لري څنګه کوم قسم تعلق ورسره ساتل غواړي نو د هغه ملک له ګوري چې دې ملک نه په امریکې له څومره فایده ده. که چېرې یو ملک نه امریکې له زیاته فایده نو دی والله ښه جو خلاص ورکړي ښه قریبي تعلقات ورسره وساتي. یو ملک نه امریکې ته فایده نه وي نو دی هغه ملک باندې مطلب دعا سلام کله ولسم ورسره نه کوي. ټرمپ چې کوم دی او چې کوم ملک نه فایده نو هغه ملک ته د خپل پالیسی بدلی هغه ملک د لپاره د خپل رولز اینڈ ریګولیشن هم بدلی. نو اوس په راتلونکي ورځو کې همدغه ټرمپ د پاکستان د لپاره خپل پالیسی بدلی. مخکې چې کومه پالیسی و هغه بدله وه خو اوس په پاکستان کې چې کوم معدنیات راوتلي دي د نه مخکې ویلاګ کې الریډي تاسو سره ما ډیټیل شریک کړو چې ډېر ګڼ تعداد کې ډېر باري مقدار کې پاکستان کې دغه معدنیات راوتلي دي. جی څومره معدنیات دي په هغې باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوو خو امریکا چې کومه ده پاکستان سره بوس تعلقات نور هم ښه شي چونکه د چین او د پاکستان به تعلقات مضبوطو او امریکا او د انډیا به تعلقات مضبوطو. د انډیا چین سره نه لګېده نو ځکه امریکې سره هغه جوخته کېده او امریکې به هم هغې سره تعلق په دې وجه لرلو چې امریکا چې کوم پروډکټس دي د هغې بزنس به انډیا کې زیات کېدو ځکه د انډیا آبادي زیاته ده. د انډیا آبادي زیاته ده په دې وجه باندې هر ملک انډیا سره کاروبار کول غواړي خپل پروډکټ انډیا ته وړل غواړي چې انډیا کې خرڅ شي په دې وجه چې آبادي یې زیاته ده. خیر په دې خبره نه کو اوس پاکستان کې چې کوم ذخایر راوتلي دي نو امریکا او د پاکستان انجینرانو په دې باندې د 2015 نه سروې شروع کړې وه چې 2025 کې کوم رپورټ تیار کړی نو دغه رپورټ مطابق پاکستان کې زیر زمین تیل او ګیس ذخایر چې کوم دي 8,27,000 مربع میل باندې خواره دي. 8,27,000 مربع میل په مختلف علاقو کې دا نشي بس په یو ځای کې 8,27,000 مربع میل کې هلته ګیس هم پروت دی تیل هم پراتري نه جي یو لک دلته 2 لک هلته 2 لکه دلته مختلف علاقو کې دې صوبه کې دومره هغه صوبه کې دومره مختلف علاقو کې چې څومره ذخایر دي ټول چې راجمع کړي دي نو 8,27,000 مربع میل ذخایر د هغې نه جوړ شوي دي. جی نو اوس دا دومره ذخایر دي که نه چې دا پاکستان ډېر مخکې بوتلی شي پاکستان ترقي یافته ملکونو کې شاملولی شي. دا دومره هیوج اماونټ کې دومره باري مقدار کې ذخایر دي چې پاکستان د ذخایرو لرلو په رینکنګ کې په 4م نمبر کو. په دنیا کې پاکستان په 4م نمبر شو چې زیات وسایل لري زیات معدنیات لري په ځمکه کې دننه پاکستان که ته وګورې دی ګوره د الله پاک خاص رحمت دی پې دا خزانه د جې دی د ځمکه نه دا خزانه ده. په KPK کې صرف 30% سروې شوی دی او د هغه 30% سروې مطابق 2 ارب بیرل تیل په KPK کې موجود دي او ګیس پکې 40 ټریلیون کیوبیک فوټ پکې ګیس موجود دی. دا خو چې 100% د KPK سروې وشي نو بیا به تاسو وګورئ چې په KPK کې څومره ذخایر موجود دي څومره معدنیات موجود دي. خو د بده مرغه په KPK کې حالات هم خراب دي چونکې د پاکستان حکومت له پکار چې د KPK خلکو له زیات سهولت ورکړي دلته زیات انفراسټرکچرز جوړ کړي ځکه دلته معدنیات پراته دي. KPK نه علاوه په بلوچستان کې هم ډېر باري مقدار کې معدنیات پراته دي په سند کې هم ډېر باري مقدار کې معدنیات پراته دي. نو اوس په د پاکستان انجینران او د امریکا چې کوم ټیم دی به راځي او دغه معدنیات پر وباسي چې د پاکستان لپاره یو ډېره ښه خبره ده. جي نو په دې ویډیو کې دا اهم اپډیټس د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.